مطالبه کوم د ملک ته ودارانو نه خوانم نه کوي چې مطالبه دی وکړو ځکه چې دی زمونږ جلا او فریاد نه اوري خو د هغه خلکو نه مطالبه کوو د کوم په زړه کې چې څومره درد دی د دې پښتون بچي لپاره زمونږ د هغو نه دا مطالبه کوو چې موږ له انصاف راکړي او د دې قاتلان کولیان پانڅه کوي او د برت چې کسوله ورکوي چې د آینده لپاره په دې اخیری شعر دنه اجازه غواړم خو یوه خبره درته کوم که د پښتنې وینې جذبه در پکې خپل سرونه په خپل تلو کې کېدئ او د هغه وخته پورې چې دې حکمرانانو د دې ملک واکدارانو موږ د دې تېرو نه نه ویشتلي زموږ د دې مظلومانو زموږ د دې خوارانو قاتلان نه بانسي کړي نو موږ به د هغه پورې باران نه کینو وایي که سر راله د حقام د حق غوښتنې په تور پرې کړي ته نه به مې هزار باغیان سرونه را زرغون کړي او څوک د ملک په ننګ او پت ځان قربان کړي چې وینه چېرته وشیندي ګلونه زرغون کړي ډېره مننه